ټاپ چې کوم دی نو هغه مونږ سره څونه دی څه حساب دی هغه ټول دلته موږ سیټ کولی شي. صحیح شو. بیا موو کولو کار دی نو ګورئ موو کمانډ راوالئ په دې باندې کلیک وکړئ او دا چا خبره دلته نه موو شو او چې کوم پوینټ ته موو کوئ هغه پوینټ سره کلیک کولی شئ تاسو سره موو شو دلته کې. صحیح شو. یا دغه شانتې مطلب د دې نه اخوا موو کوئ نو اخوا موو کولی شئ. سمپل موو کمانډ هم تاسو استعمالولی شئ که تاسو مطلب دې طریقې سره یو object move کوي او دې طریقې سره یې لګوي. You can use a move command like this also. صحیح شو. نو دا move command هم تاسو استعمالولی شئ. صحیح شو جی. ها نو دا زمونږه assembly view په دې طریقه باندې مطلب تیاریږي. دا خو پکې ما ډفرنٹ څیزونه صرف ستاسو د پوهې لپاره چې کوم دی نه. صحیح شو. دغه شانتې دی کې دا ډیلایټ راځي. ډیلایټ چې کوم دی مونږ سره د دې چې کوم دا سوري assembly end points وي دا سلوپ چې کوم موږ سره ګیون وي دا موږ سره ډیلایټ سره وي چې مطلب دی کې څونه سلوپس لاندې تللي دي بیسن سلوپس څونه تللي دي. دا شانتې زمونږ دې طرف ته پکار دی. نو زه به څه چلو کوم بیا خو به تاسو ته پته ده چې زه به اسکیپ وهم. زه به سوري ماوس تنګول کوي دا به سلیکټ کوم میرر ته به راځم او زه به په دې پوینټ باندې دلته راځم. دا پوینټ چې کوم دی زه په دې کلیک کوم موږ سره به دغې طرف ته راوړي. صحیح شو. اسمبلی کریشن کې بیا نور موږ سره څه داسې څه ډفرنټ دغه نشته چې یاره یو بل شانتې اسمبلی یا یو بل شانتې چې کوم څیزونه دي هغه ټول ستاسو دلته پراته دي. صحیح شو جي. چې اسمبلی کله کریټ شي که نه نو د هغې نه پس موږ راځو خپل کوریډور ویو ته. واپس به موږ دلته نه راشو زمونږ چې کم دا به موږ یو ریکټنګل راوالو. موږ به دا اسمبلی داسې کوو چې موږ سره پته لګي چې دا اسمبلی پوینټ دی. موږ به راشو خپل دلته کې. اوس چې کله دلته کې راشو فرسټ آف آل به زه راشم زه به کلیک وکړم په سنټر لاین باندې. چې کله په سنټر لاین باندې کلیک وکړم زه به دلته راشم خپل هوم ته کوریډور ویو ته. کله کوریډور ویو سلیکټ کړم موږ سره کوریډور راغی. دا زموږ بیسیک کوریډور دی. کوریډور ویو کې دا دی سنټر لاین روډ لاین دی. پروفایل ویو زموږ لیاوټ 1 پروفایل دی. دا زموږ پروفایل ویو ده. اسمبلی دلته نه زموږ اسمبلی 1 سلیکټ شو. صحیح شو. ټارګټ سرفیس زموږ سرفیس 1 سلیکټ شو. اسمبلی 1 شو سرفیس 1 شو. لیاوټ ویو چې کوم موږ ګورو هغه زموږ چې په کوم زه کوریډور جوړوم هغه زما په چې کوم اف آر ال جوړ شوی دی یعنې لیاوټ 1 چې کوم دی په هغې دی. صحیح شو. موږ سره دلته دا راغی. کله چې زه اوکې کلیک کوم موږ سره دلته دا ډیټا راغله. اوس دې ځای کې دې ډیټا ته ګورئ. موږ سره لومبۍ چې کوم ډیټا ده نو هغه څه لیکلي دي سی ایل روډ باندې لیکلی شوی دی که نه. بیا اصلي الاینمنټ دی چې هغه موږ سره سی ایل روډ باندې لیکلی شوی دی. پروفایل موږ سره دا سلیکټ دی. سټارټینګ پوینټ دا دی. اینډینګ پوینټ دا دی او دا طریقې سره راغلی. بیا موږ سره اسمبلی چې کومه سلیکټ ده نو هغه موږ سره د دې سرفیس سلیکټ ده د دې ګیون سرفیس سلیکټ. صحیح شو که نه. سیټ آل فریکوینسیز مطلب چې ته ټول دلته نه سیټینګز کولی شي هغه ځان ته سیټ کولی شي. ایډ بیس لاین ته پکې یو بیس لاین ایډ کول غواړې دا اوکې شو. تا سره بیس لاین هم راغی په دا اصل کې ویو ده چې کومه ویو ته ستاسو پکار دي. صحیح شو که نه. دغه شانتې ګورئ که ته ټارګټ باندې کلیک کړې چې کم ځای کې د ستا شولډر وایډنګ دی کم څیزونه تاسو سره دا ګیون دي. اوکې شوه. ها بیا اپلای فور بیس لاین موږ سره سی ایل روډ 1 سوري دلته موږ سلیکټ کړی نه دی چې هغه موږ سلیکټ کړو. صحیح شو. اپلای او موږ سره مارک د کوریډورز ایز آوټ ډیټ ریبلډ د کوریډور. ریبلډ د کوریډور باندې ما کلیک کړو موږ سره کوریډور میکینګ شروع شو. انټرسیکشن وذ ټارګټ کوډ ناٹ بی کمپیوټډ افسیټ اصل کې دی کې موږ سره سرفیس نشته. صحیح شو. په دې وجه باندې اینی هاو کوم ځای کې هینګ شوی دی چېرته دا دی. اوس زموږ سره لیټس سې زه ته دا لر کړم بیس لاین ته لر کړم بیا اپلای کړم ریبلډ کوریډور کړم اوکې کړم دا زه کلوز کړم. موږ سره ورته وګورئ دا کوریډور ویو موږ سره راغلی. دا زموږ کوریډور ویو ده چې وایډنګ هم پکې راغلی دا دی. صحیح شو. کم ځای کې موږ سره وایډنګ دی کم ځای کې موږ سره څنګه حساب دی هغه موږ سره دې ځای کې راغلی دا دی. صحیح شو. اوس سیکشن ایډیټر ته زه رالم. زمونږ چې کوم سیکشن ایډیټر دی فاین انټیریयर باونډریز بورډرز دا زمونږ ټوټل سیکشنز موږ سره اوس راغی چې مطلب کم سیکشن کې څنګه ویو راغلی دا. اوس ګورئ چې کله زه دلته کې دا زوم کوم نو موږ سره دا زوم کېږي. دا ورته وګورئ
دا زمونږ الیویشنز راغلي دي دا کوم ته چې مونږ دغه وایو کراس سیکشن ویو وایو صحیح شو دا زمونږ کراس سیکشن ویو ده چې کوم زمونږ پروفایل لاین دی هغه دا دی چې کوم زمونږ الیویشن ویو ده هغه دا ده دا سلیکټ شو دا ورته وګورئ تاسو سره د سیکشن ویو راغلی صحیح شو چې دلته کلیک کې دا زوم اوټ زوم ان کېږي تاسو سره دا ورته وګورئ چې زه دا سنټر لاین سلیکټ کړم که نه زوم کوم دا دی دا ورته وګورئ تاسو سره دلته دا سنټر پوینټ شو کوي دا سنټر پوینټ دی صحیح شو دغه شانتې کو زه دلته راشم په دې باندې کلیک وکړم نو دې کې مونږ سره دا اف آر ایل ان اس ایل چې کوم زمونږ لاینز دي لیټس دلته کلیک کړم دا داسې زوم اوټ کړم مونږ سره دا شو کېږي صحیح شو که نه نو دا زمونږ ټوټل سیکشن یو چې کوم ده هغه داسې شو کېږي صحیح ده ها اسکیپ دا مونږ سره سلیکټ بیس لاین سلیکټ دی زه واپس راغلم هوم ته دا زموږ سیکشن ایډیټر دی چې دا دلته کلوز کړم موږ سره سیکشن یو کلوز شو سیکشن یو جست موږ سره دا راکوي چې یاره زموږ چې کوم کمپلیټ ډیټا ده هغه موږ سره یو پروفایل کې مطلب یو درې دغه کې شو شي کنه مکس اپ شو شي ها اوس زه دلته رالم په کوریډور باندې ما کلیک وکړو چې کله کوریډور باندې ما کلیک وکړو ما کوریډور سلیکټ کړو نو موږ سره کوریډور چې کوم دی هغه کلوز شو صحیح شو اوس د دلته نه کوریډور پراپرټیز ته زه راشم کوریډور پراپرټیز باندې ما کلیک وکړو مون سره دا کوریډور پیرامیټر دی چې څه ایډ شوي دي څه نه دي ایډ شوي لیټ سپوز ته چې یو څه زه لر کوم نو ته ډیلیټ بټن سره لر کولی شي یا دلته نه بس الریډي ټیک نه شوی لر شوی دی صحیح شو ریموو بیس لاین صحیح شو دغه شانتې ته وایې چې یاره اسمبلي پوینټ دی دا مون سره ته وایې چې دا پروفایل 1 په ځای چې کوم دی سرفیس 1 دی اوکې شو اپلای شو ریبلډ کوریډور شو اصل کې سرفیس یو دی مون سره که نه نو په دې وجه باندې صحیح شو اوکې اینڈ دلته موږ کلوز کو دا ورته وګوره موږ سره په هغه سرفیس باندې کوریډور جوړ شو صحیح شو دغه شانتې کو زه دلته راشم کوریډور پراپرټیز ته زه وایم چې نه زمونږ دا چې کوم دی سیل روډ سیل خو دی دی خو هغې سره چې کوم دی دا زمونږ سرفیس 1 په ځای لیاوټ 1 دی موږ اوکې کو دا زموږ سټیشن پوینټ دی دا زموږ اینډ پوینټ دی دا زموږ اسمبلی دا چې کومه اسمبلی موږ سره الریډي ګیون ده دا هغه ده خو ته وایې چې زه پکې اسمبلی نه ایډ کول غواړم جست انټیک اټ خو اسمبلی لازم نه سوري اسمبلی به لازم ایډ کېږي صحیح ده که نه موږ سره ځکه چې ټارګټ اسمبلی ده ټارګټ نه بغیر خو موږ سره نه ایډ کېږي دلته زه رالم فریکوینسي چې کوم موږ سره ده دلته زه رالم ټارګټ چې کوم زموږ ټارګټ ایریا ده سرفیس 1 شو exciting ground level surface 1 شو exciting surface level surface 1 شو دا ورته وګورئ صحیح شو که نه ټارګټ سرفیس چې کوم دی نو هغه زمونږ سرفیس نشته اوس ټارګټ سرفیس کو چېرې زمونږ وکړه نو به سرفیس 2 راته نو چې سرفیس 2 مونږ سلیکټ کړو به زمونږ ټارګټ سرفیس صحیح شو دغه شانتې بیس سینټر لاین چې کوم دی نو هغه زه دلته نه سلیکټ کړم چې سی ایل روډ 1 لاین دی هغه ما ایډ کړو صحیح شو دغه شانتې لیفټ وډ الاینمنټ چې کوم دی زه دلته سلیکټ کړم چې هغه زما لیفټ والا دی هغه ما دلته ایډ کو او دا یو مې ایډ کو دا دوه لاین زما لیفټ دی او دغه شانتې زما چې رایټ ته کوم دی نو دا یو لاین دی او دا یو لاین دی دا زما رایټ ته راغلی دی صحیح شو جي ښه شولډر وایډنګ مونږ سره شته که شته نو کم طرف ته دی شولډر وایډنګ مونږ دې کې نه دی ورکړی نو په دې وجه مونږ سره دې کې نشته سلوپ اینډ الیویشن ټارګټس دي مونږ چې کوم دی لیفټ آوټ سایډ الیویشنز چې کوم دی هغه مونږ وایو چې سرفیس 1 نه مونږ واغسته صحیح شو ښه بیا دغه شانتې رایټ سایډ مونږ هم سرفیس 1 نه واغسته صحیح شو بیا زمونږ د ټارګټ پروفایل چې کوم دی زمونږ لیاوټ 1 شو صحیح شو او دا زمونږ سره اوکې شو چې کله دا هر څه اوکې شو اپلای ریبلډ د کوریډور موږ سره اوس بیا دوباره کوریډور په دې ډیزاین شي اوس کو تاسو دې کوریډور ویو ته وګورئ که نه نو دا به سم واټ یو منټ صبر وکړئ یار فایل سیوینګ وکړي تاسو ورته وګورئ کوریډور ویو کې موږ سره چینجز راغله صحیح شو که نه موږ سره چې څنګه ویو زموږ په کار وه هغې حساب سره زموږ ویو تیاره شو صحیح شو دا ما کلوز کړه اوس مونږ سره د کوریډور ویو نه بعد یو سیکشن ایډ کول یو سیکشن ډیلیټ کول دا زموږ کار دی د سپلټ ریجنز کې ایډ ریجنز کې ایډ فریکوینسي کې دا ټول تاسو سره کېږي دا به انشاءالله تعالی مونږ سباني کلاس کې